د ایمرجنګ ایشیا کپ د پاره پاکستان د خپل سکواډ اعلان کړی دی. اوس په د 14 نومبر نه ایمرجنګ ایشیا کپ شروع کیږي. یو خو ایشیا کپ تاسو له یار شي انډیا وګټلو چې کوم 2025 ایشیا کپ اوس په ایمرجنګ ایشیا کپ شروع کیږي. ایمرجنګ ایشیا کپ کې هغه کھلاڑیان شامل وي چې کوم کھلاڑیانو عمر د 23 سال نه کم وي او هغه بیا ډیر کم انټرنیشنل میچز کړي وي. هغه کھلاڑیان لکه 5 ODI میچز کرایټیریا دا او 10 T20 میچز کوم وی هغه کرایټیریا ده چې مطلب انټرنیشنل اپیرنس د هغه کھلاڑیانو کم وي. نو اوس پاکستان یو ډیر مضبوط ایمرجنګ ایشیا کپ سکواډ تیار کړی دی چې په عمان کې زما په خیال د ایمرجنګ ایشیا کپ دی چې هغه د پاره پاکستان سکواډ کم دی. په هغه باندې موږ په دې ویډیو کې خبره کوو چې یو ډیر زبردست سکواډ دی. بل طرف ته انډیا هم یو ډیر مضبوط سکواډ اعلان کړی دی. اوبه د سره ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې شریک کوم. خو په دې ویډیو کې موږ د پاکستان په سکواډ باندې خبره کوو کوم سکواډ چې پاکستان کرکټ بورډ د ایمرجنګ ایشیا کپ د پاره اناونس کړی دی. جی په دې کې یاسر خان تاسو له یار شي ملتان سلطان سره د گیم کولو په PSL کې یو ښه بیټسمین دی. هغه پکې محمد نعیم د لاهور قلندر اوپنر بیټسمین ښه بیټسمین دی. دا محمد فائق ما صداقت پېښور زلمی سره گیم کړی دی. غازی غوري محمد شهزاد او سعد مسعود د انډر 19 کھلاڑی دی. عرفات منحاس سفیان مقیم هم دی. عبید شاه د نسیم شارور محمد سلمان اور احمد دانیال د پېښور زلمی فاسٹ بالر. مبصر خان شاهد عزیز اور عرفان خان نیازی چې کوم دی د سکواډ کپتان دی. نو دا پاکستان مکمل سکواډ دی. عرفان خان نیازی دی په بیټینګ کې ورسره ګوره یاسر خان دی محمد نعیم دی محمد فائق ما صداقت غازی غوری محمد شہزاد اور سعد مسعود. آلراؤنډرانو کې ورسره عرفات منحاس سفیان مقیم عبید شاه محمد سلمان اور احمد دانیال. بالرانو کې ورسره مبصر خان اور شاهد عزیز. دا پاکستان د ایمرجنګ ایشیا کپ سکواډ دی. د پاکستان لومړنی میچ په 14 نومبر عمان سره دی. دویم میچ انډیا سره دی په 16 نومبر باندې اور په 18 نومبر بیا UAE سره میچ دی. جی د ایمرجنګ ایشیا کپ کې ټوټل 8 لوبډلې دي. ګروپ A اور ګروپ B د افغانستان لوبډله پکې هم شته د سریلانکا د بنگلاديش اور د نیپال. دا ټول ایمرجنګ لوبډلې د سکواډ د ایمرجنګ ایشیا کپ د پاره سکواډونه تیار شوي دي چې دا ایشیا کپ ایمرجنګ ایشیا کپ چې کوم دی په قطر کې دی. سوري په عمان کې نه تاسو له موس لک مخ کې وي چې په عمان کې دی خو نه چې دا په قطر کې دی. 14 نومبر نواله 23 نومبر پورې وا په دې کې 8 لوبډلې شرکت کوي اور 8 لوبډلې بخپلو کې جنگيږي. 2 گروپس ته جوړ دي. هغه 2 نه بیا 2 ټیمان چې کوم دی سیمی فائنل ته کوالیفای کیږي اور فائنل ته 2 لوبډلې بیا دا غي نه کوالیفای کیږي. نو دا مکمل د پاکستان سکواډو د ایمرجنګ ایشیا کپ د پاره د کې تاسو په خیال کم کھلاڑی شاملول پکار حکم نو پکار کمنټ لازمي وکړئ.